بسم الله الرحمن الرحیم رازو بیا کنٹرول پنل تا نن زمون درس کنٹرول پنل کی فولڈر آپشن دے فولڈر آپشن کے بس تاسو ته هغه آپشن چې ډېرې زیات مهم دي او زیات استعمالیږي چون دلته خبرې ډېرې زیات دي خو دونه نه پکارېږي رازو هغه خبر چې ډېرې زیات مهمې دي او روزمره ژوند کې تاسو ته ډېر پکارېږي هغه باندې بزر ته کار وکړم فولڈر آپشن کے مونگ سر اول جنرل آپشن دے فولڈر آپشن کی جنرل ٹیپ دے جنرل ٹیپ کی چکم اول آپشن دے مونگ سر لکھل شوی چھ اوپن ایچ فولڈر ان دا سیم ونڈو اور بے نکلی اوپن ایچ فولڈر ان اٹس اون ونڈو دا آپشن سا کار کے گوری ز چکلا مائی کمپیوٹر تزم ڈبل کلک میں دام خلاص کو بیا زر اعظم ای ڈرائیو خلاص کو ما بیا میں دا خلاص کرو دا ٹول ماتا یو فولڈر کے خلاص ہی گئے دا کرے یو فولڈر کے خلاص ہوئے جدا جدا فولڈر کی ندی یو فولڈر کی راغلی دا ولی زکا مون کنٹرول پنل فولڈر آپشن کے اور تولی چھ اوپن ایچ فولڈر ان دا سیم ونڈو کتا غواڑے جدا جدا خلاصی بیا دی بان کلے کا اوپن ایچ فولڈر ان اٹس اون ونڈو اپلائی اوکے زچ اس کلا مائی کمپیوٹر تلاڈسم بیا دا ڈرائیو خلاص کم دا جدا خلاصی گی بیا چا غبل خلاص مغا جدا خلاص گورا ار یو فولڈر ماتا جدا جدا خلاصی گی زکا ما خپل فولڈر آپشن کی اور تول چ اوپن ایچ فولڈر ان اٹس اون ونڈو بل خبردار چ تاسو دا فولڈر آپشن دا ٹولس فولڈر آپشن نہ ہم خلاص ولے چھ نوراغلم بیا فولڈر آپشن تا ان دا نارمل دے موسا بل گور لکلی کلک آئٹم از فالو وہ تو چکل اس خلاص ہے اس سے بان خلاصی سنگل کلک بان خلاصی کہ ڈبل کلک بانے نارمل منہ سارا ڈبل کلک دکورا لکھا چیز شی خلاص ہوں مثلا مائی کمپیوٹر یو کلک خلاصی گی نہ اے نہ خلاصی گی تو مجبور ڈبل کلک باندھا خلاص کے ڈبل کلک چوں کہ دعوا خلاصی گی او پی یو کلک باندھی نہ خلاصی گی دے دے پارا گواڑے ڈبل کلک بانے خلاص نہیں یو کلک بانے خلاصی کنٹرول پنل تلاڈ سا فولڈر آپشن تھا او بیا دا کلک کا سنگل کلک ٹو اوپن ان آئٹم زچ کلا یو سے خلاص ہوما یو آئٹم خلاص ہوم پر سنگل کلک دا خلاصی گی خور سارا دا آپشن اولن سے کار کے اپلائی انڈر لائن آئیکن ٹائٹل کنسسٹ وتھ مائی براؤزر پدی دے کلک کرے نو چکل ز یو آئیکن خلاص ہوم یو آئیکن یو فائل خلاص ہوم یو کلک بانے خلاصی گی او آگ آئیکن لاندی ٹیکسٹ بسے انڈر لائن بھائی زرا زم مستاسو گورے ٹول آئیکنوں انڈر لائن شوی دی انڈر لائن شوی خو چکل ز یو کلک کم فورن ما تا خپل خلاصی گی دا ولی زکا فولڈر آپشن کی مخبل اور تولی چی سنگل کلک ٹو اوپن ان آئٹم او ولی کل انڈر لائن آئیکن ٹائٹل کنسسٹ وتھ مائی براؤزر او ک پدی تا چیر کی ریکو انڈر لائن آئیکن ٹائٹل اونلی وین آئی پوائنٹ ہم لاند و لائن نہیں دیو آئیکن ہوم خو چکل تور تنی سی لائن و لائن پیدا شلتو گرے لائن پیدا شلتو گرے لائن پیدا شو ولی دا مخبل اور تا ہدایت کو چور دا کار بکے او قدام و دا واخ صدا خو نارمل لی ڈبل کلک بن خلاص دی گو لائن مین نہ بم خلاص سی او سو گرے ڈبل کلک بن خلاص گی او لائن مین ہم نشتا بل مون سرا کنٹرول پنل کے فولڈر آپشن کی لکھ لی دی نیویگیشن پین نیویگیشن پین سے کار کے گورا کچیر دل دتا کل چت سے نیویگیش کے نیویگیٹ کے علاقہ اس سے چخلاص ہے فولڈر نہیں ایکسپلور نہ چخلاص ہے نو چکل تا پدی آپشن کلک کے نہ یو فولڈر چخلاص ہے ٹول نیویگیٹر بن چت کلک کے ٹول فولڈر چھ پاگی کی اگ بخلاصی کی منتا او آٹومیٹک دا کم فولڈر کی چمن کار کو اگ بخلاصی کی پراخی کی چوک سمرا فائل نہیں یار سچی اگ بخلاصی پدی کلک کرے معلوم دار خبر ہے شو آل فولڈر او اگ تخپل ایکسپینڈ کی منتا بخلاصی کی او که خپل حالت راوصل غواړی دا سیټینګ مثلا تا دې کې دا آپشن کلک کو دې کې دا کلک کو اوس نو پیږي چې نارمل کمی وي ریسٹور باندې کلک کا اپلای نارمل آپشن دا خپل جوړیږي او دا موږ سره نارمل آپشن دی بل رازو ویو ټیپ تا ویو ټیپ کې چې کوم مهم آپشن دی هغه دغه دی چې دیجی نه دیجی پورې دا وګور ډیر زیات مهم آپشن دی دا یو شپږ آپشن ډیر زیات مهم دی اول دی آپشن کی گورا منگ سر لکھ شیو دی دام سی دا گورا ڈسپلے دا فل پات ان ٹائٹل بار چ مکمل ایڈریس منگ دا ٹائٹل بار کے خیا لکھ دا ڈسپلے فائل سائز انفارمیشن فولڈر ٹیپ سے چیز تو چینی سکے گی داغا یا فولڈر تو چینی سکے گی داغا سائز منگ دے خود دا دونوں ڈرین پکا رہے گی رازو ہائڈ ان فائل ان فولڈرس تھا دے دا پارا سر اعظم یو فولڈر دل تو جوڑوں ماں رائٹ کلک نیو تلاڑم یو فولڈر میں جوڑک فولڈر دا دے دا تم نمور کے خان انٹر اس اعظم دا فولڈر رائٹ کلک کوم پراپرٹیز اعظم اور تم چھ دا ہائٹ کا اپلائی او بیا اوکے
دا فولډر څه شورک شو ولې ځکه ما هایټ کو اوس که غواړې دا فولډر بیرته خلاص شي پیدا شي کنټرول پنل ته لاړ شه فولډر آپشن ته او بیا ویو ته ورته وایي وروره شو هایډ ان فایل ان فولډرز ان ډرایو هغه فایلونه یا ډرایوونه چې ما څه کړي هایټ کړي هغه ماته وښیه اپلای اوکې اوس وګوره فولډر آپشن به مونږ ته فولډر به څه شي خپله مونږ ته به راغلي او که نه یې غواړې چې وی ګورې بیا فولډر آپشن ته لاړ شه ویو ته لاړ شه او بیا کلیک کړه ډو ناټ شو فایل هایډ ان فایل ان فولډرز اوس وګوره بیا هغه ورک شو صحیح شوه نو بیرته راځم دا ابل آپشن کلیک کوم شو اوس یو کسانه پوښتنه کوي چې دا فولډر ما ته بیرته عادي حالت ته واړوه د بن رایټ کلیک کوي پراپرټیز ته لاړ شئ هایډ نه کلیک لرې کې اپلای اوکې هغه نارمل حالت ته لاړه اوس که دا آپشن ته کلیک وکړي که کلیک ونه کړي هغه نور کېږي خپل حالت کې پراته وي بل مونږ سره ګورې لیکلي هایډ ایم ټی ډرایو ان د کمپیوټر فولډر دلته وګورئ مونږ سره که مای کمپیوټر کې کوم ډرایو مونږ سره ایم ټی هغه به اټومیټک څه کېږي هایډ کېږي نو چې مونږ سره ایم ټی ډرایو نشته ټول څه دي مونږ ته مونږ سره ټول ډرایوونه چې دي فول دي که ایم ټی ډرایو نو هغه اټومیټک خپله هایډ کېږي هم ان هایډ کولی شئ تاسو اور پسې مونږ سره بل دا آپشن چې دی هایډ ایکسټینشن فور نون فایل ټایپس ار یو فایل چې مونږ کمپیوټر کې سیو کوو ار یو فایل زو زم ګوره هلته راځم ورډ پروګرام خلاصوم دلته زه یو فایل جوړوم دی یو فایل جوړوم زر را خلاص شه کنه مړه دلته زه راغلم څه لیکل کوم مسا وارنډي دا ختمې ولیکو دا سیف کوم ڈسکٹاپ کی نمبر طور کا ست سب نہیں کو بل لاڑا دام بند کو دف مائکروسافٹ ورڈ نوٹ پٹ میں خلاص کر دیکھیے کلو کر دام سیف کو ڈسکٹاپ کے اے پنم بندے صحیح شو نو ساسو گو رہی دا د ورډ فایل دی دا د نوٹ پټ فایل دی دا ځان ته نوم لري کمپیوټر کې هغه دا ځان ته فایل نوم لري د دې هغه مشخص نوم ته ایکسټینشن وي تاسو دا قتل غواړئ چې دا د چی شي فایل دی د ایکسټینشن شی دی صحیح شو دا قتل غواړئ راځئ کنټرول پنل ته فولډر آپشن ته راځئ ویو ته دې آپشن نه کلک لري کې هایډ ایکسټینشن ما هایډ کا اپلای اوکې اوس وګورئ د هر یو فایل موږ ته هغه ایکسټینشن ښیي چې دا ڈی او سی ایکس دی دا ٹی ایکس ٹی دی یعنی تاسو چې اوس هر ځای کې ٹی ایکس ٹی فایل وګورئ ایکسټینشن وګورئ هغه نوٹ پټ والا فایل او که ڈی او سی ایکس دی وکړه د 2010 ورډ فایل دی دا هم سره ایکسټینشن او که دا ایکسټینشن تاسو نه غواړئ راځي دلته فولډر آپشن ته ویو ته او دې آپشن باندې بیرته کلیک کړئ دا به هایډ شي خپل اټومیټک وګورئ هایډ شو که هایډ نه شو او هایډ شو راځو بیا کنټرول پنل فولډر آپشن ته دا بل آپشن چې دی دا ډېر زیات مهم دی دومره مهم دی چې د حد نه زیات مهم دی هایډ پروټیکټیډ آپریټینګ سیستم فایلز دا هغه وخت کې پکاري ګوره کله چې تاسو یو فلش وایرس ووهي که نه هغه تاسو انټي وایرس باندې سکین کوي نو هغه فولډر زیاتره هایډ شي هغه فلش کوي همداسې هارډ ډیسک کی نو بعضې کسان تاسو ته داسې شکایت دپاره راځي وایي استاد وایي دا زما فلش ته وګوره پراپرټیز کې چې کله زه رایټ کلک پراپرټیز باندې کلک کوم ماته 2 GB یوز ښیي او چې کله خلاصوم ایس منځ کې نه هغه څه شي وي هغه چې کله وایرس ووهي هغه ستا فولډر فلش هغه کې چې کوم فولډر وي هغه هایډ شي نو بیا چې ته سکن کې هغه اسم نخي فولډر تا ته نخي هغه هایډ وي اوس ته غواړې هغه فایلونه تا ته ویزیبل شي ښکاره شي یا تاسو غواړئ د هایډ مرحلې نه هغه وباسئ دې دپاره مونږ دې آپشن نه کلیک لرې کوو نو زه راځم تاسو ته فلش کمپیوټر کې اچوم چې تاسو پریکټیکل دا آپشن وګورئ دا د فلش ما تاسو ته انزرٹ کو زم مای کمپیوټر ته دا ډبل کلک خلاصوم دیکھو ګوره زما ډیره ډیټا ده خو هغه ماته نه ښیي ډیر فولډر دي چې زما اصلي ډیټا هغه فولډر دي اوس وګورئ زه دلته راځم فلش ته ځم ګوره څومره دی تقریبا یو نیم جی بی څه کم یو جی بی او 200 MB استعمال 200 MB دا ایز شوی دی خو کله چې زه ډبل کلک کوم دا فایل نه زه سلیک کوم پراپرٹیز د زه وګورم دا فایل نه څومره ټول 300 MB دي نو زما دا نورو ډیټا څه شوه نو دا خو نه ښیي ماته که نه اوس تاسو دا معلومول غواړئ چې دا چیرته ده فولډر آپشن ته راځئ ویو ته او دې آپشن نه کلک لرې کوئ هایډ پروټیکټیډ آپریټینګ سیسټم فایل یس او اپلای
او بیا اوکے اوس تاسو راځي وګوره فلش خپل خلاص کې دا وګوره څومره ډیټا زما هایټ وا او دا ماته نه معلومېدلې دا ټول ډیټا وا چې ګوره دومره هایټ شوی دا پکچر دا شان ټول هایټ اصلي ډیټا زما دا اوس وګوره زه دا ټول اوس کنټرول اے کوم اوس فلش وګورم ماته وستا تقریبا 1 GB او 200 MB چې 1200 MB تقریبا ستا فلش یوز شوی دی او کبیر تاسو فولډر آپشن ته لاړی دی آپشن نو کلک لري کلک وکړو نو هغه بس شي اٹومیټک بیرته هایټ شي اوکے اوس وګوره څه شوه ډیټا زما هایټ شو نو دا ډیر مهم آپشن دی دی ته مو ډیر زیات فکری ستاسو زیاتره داسې مشکل واقع کیږي نو دی دپاره به تاسو راځئ آپشن کې دی آپشن نه به کلک لري کوي او دا آپشن به ورسره هم کلک کوي شو هایډ ان فایل بل ګور لیکلی دا دونه مهم نه دی لنچ فولډر ونډو ان سپریټ پروسیس کله چې زه ګورم په دې باندې ما کلک کړی اپلای اوکے زه راځم مثلا مای کمپیوټر کنټرول هغه ته لاړم څه شو مای ډاکومنت لاړم کلک مې وکړو بیا لاړم مثلا مای پکچر ته وګورئ مای پکچر دلته شته که نشته مثلا مای پکچر ته لاړم دې کې مې دا خلاص کړو خو چې کله زه دا آخري فولډر خلاصوم دا یو ځای خلاصې ګورم لکه لاړم چېرته کنټرول مای کمپیوټر ته سی ډرایو ته لاړم او بیا لاړم څه شته پروگرام فایل ته دلته وګورئ نخا دلته لاړم سی ډرایو کې ونډوز کې څه شوي ګاټ پروګرام فایل څه شو دا دی خو دلته مثلا مای ډاکومنټ مې خلاص کړې یو بل ډرایو خلاصوم زه سی ډرایو ته لاړم یوزر مې خلاص کړو بیا مثلا پبلک یوزر ته لاړم دې کې چې ګوره که تاسو فکر کړئ دا پبلک پکچر چې خلاصوم یا دلته خو مای ډاکومنټ نشته مثلا مای ډاکومنټ دا خلاص کړو مای ډاکومنټ کې مای پکچر چې کله تاسو خلاصوئ مای پکچر دا خو پبلک پکچر دی نو دا آخري فولډر چې تاسو خلاصوئ دا به جدا خلاصیږي که چیرې تاسو ټولز فولډر آپشن ویو دا آپشن باندې کلک کړئ لانچ فولډر ونډو ان سپریټ پروسیس او که کلک بنی کړئ لکه دا اوس خوندي بس کیږي یو ځای به خلاصی دا موږ سره فولډر آپشن هغه مهم آپشن چې ما تاسو ریکارډ کړی بل ورپسې موږ سره هوم گروپ دی هوم گروپ هغه وخت کې استعمالیږي چې کله تاسو خپل یو هوم کې یا مثلا داسې یو اورګنایزیشن کې ورکوټه غوندې نیټورک سیستم جوړ کړی او غواړئ یو بل سره ریلیشنشپ وساتئ یا مثلا تاسو یو بل سره کنیکټ شئ که نه نو دې دپاره موږ د هوم گروپ نه استفاده کوو اول ما ته وایي دس کمپیوټر کین ناټ کنیکټ هوم گروپ ولې بیفور یو کریئیټ ا جوائن هوم گروپ یو مست فرسٹ کنیکٹ ٹو ا نیٹورک نو اول ځان نیٹورک سره کنیکٹ کا هغه نه بعد ته هوم گروپ څه کولی شي جوړولی شي هوم گروپ یعنی مطلب دا دی که ته غواړې یو گروپ کې ځان داخل کې هوم گروپ ځان ته جوړ کړې د پاره به تا سره نیټورک وي هغه نور کوم کسان چې کنیکټ وي هغوی سره ځان کنیکټ کول غواړي او هغه نه وروسته ته دا آپشن کار کولی شي یعنی دا آپشن نیټورک سره استعمالیږي پاتې شي دا دوه آپشن نور انشاءالله دا نور هم داسې سټپ بای سټپ بل ریکارډ کې ریکارډ کوم تاسو ته